زانه دې سره کتاب چنجې جوړ کړې دې وکه مکلې دا کتاب خود روخانه مستقبل لپاره ډیر ضروری دی بس بس پرې د روخانه مستقبل دا خبرې سما د مینې لپاره د سټیم شتو کنه وزه ما د مینې خارو ستا د لپاره خو ما سره ټیم ټیم دی خدای بیا راځي چې زو ګوره خانه ویرې ته دې چې د خپل مجنون سره عشق خبرې کوي تازه ماتره دې سلام علیکم وعلیکم سلام زرینه دل دسته کرو کاکا جی سٹڈی مکولا ها سٹڈی کرو خدا بچی سٹڈی کرو او کور دلک با وقت رازه دیر نخده پا امان تو هسی یاری دی کاکا جی خدا دیسی منو بیر دا دې څوکړه خان د دشمنه په ځای دې سرپرست سره سوله وکړه دا خو زمونږ کمزوري ده خلک پر راپورې خان السلام علیکم وعلیکم السلام بچی بابا نن یو عجیبه کار وشو د زرینې هغه تره نو هماله خوا نه وه چې په مینې راته په سر لاس کې د زرینې تره جنګل او ستا په سر یې لاس کېښو ډېر بېوقوف یې کمکل یې د سرپرا سره روغه کول زما یو چال و چال او چال د مکر او د فریب نه ډک چال تاسو چې څه ولیدو دا حقیقت نه منافقت دی منافقت منافقت او منافقت حقیقت خو شروع شو اوسې تاسو تماشا کوئ څه پوه شوئ دا سوله ارزي ده پوهېده شو خان هغه څنګه هغه داسې چې د زرینې پر وړاندې د سرپراز مرګ زمونږ بدنامي وه ولې بابا ته خو داسې سوچ کې لاړې څه سوچ کې بچی دا سوچ نه دا یو حقیقت دی تا هغه نه پېژنې هغه د لستوڼۍ مار دی د لستوڼۍ مار بابا زه خو یې بس هم دومره پېژنم چا د زرینې تره دی بچی که هغه د زرینې تره دی خو ستا دشمن دی تا څه بابا و زما ساده زویا چرته دا هغه په دوکه کې را نشي هغه ډېر مکار دی د هغه د سوري نه ځان ساته بچي اوهو بابا ته اوس ما لاسې زړه غورته ته بېغم اوسه خدای به خیر کړي بس همداسې وګڼئ چې په سرپراس بله کونډه مور پوره شوه نیکه لرې زمونږ د زړه خبره وکړه خان موږ هم د دې ورځې په انتظار یو د انتظار به ختمې شوې
پر سر فرازی باندې مو ټول خوره مواریږي ټول خوره السلام علیکم دادی وعلیکم سلام بچی ولی دادی خو بیا خپه ناشته خپه کېږه مه دادی چې ستا دواګانې را سره یې کنه او تم چې ډیګریانې را سره یې نو ته به ګورې چې انشاءالله یوه ورځ به یو ډېر لوی سرکاري افسر یم دا نوکران به وي دا منډې تړې به وي دومره خلک به زما ماتی دي نو بیا د جانګل غوندې کې سړی خو والله که تا ته پورته م ګوري او یو خبره بله دادی چې کله مې ډېرې پیسې وګټلې که نه نو بیا به تاله یو جرب کې کور جوړوم د ریدو کوټو د کوره به دي وباسم د جرب کور کې ښه آزاد ګرځه را ګرځه باغیچې وهره پکې ساره خفه کېږه ما سیب کور کشتا؟ لالا می اهو بهار دی جی سپتا لگی جی سیب بسو کور تراز جی سپتا خوی نلگی و خیر تا سنسر سکار دی جی دیر خدا اصل که زاغی نر آغره ما سدا نو کریب خسی سرکی وچی آغی نیشتا نزو بیارا شو دې لپاره راغلی وم چې ما چې شپاړسم سبق ویلی دی ما ستاسو په دفتر کې انټرویو ورکړې وه تاسو د دې لپاره راغلی وم که هغه نوکري ماته ملو شي نو دا به ستا په ما باندې اسان پیسې مې سره شته او که نه جیب پیسې چې په جیب کې در سره پیسې نه وي که نه که شل ځل هم شپاړسم پاس کړي خو نوکری مو کری نشته صاحب زما په کور کې خو یو بوډا پلار دی او یو زیم هغه په ما باندې دا دومره تعلیم ډېره په ګرانه کړی دی که دا نوکریم را کړم زما پلار زه ورته دواګانې کوم دواګانې مو واګانې پرېږده خو چې کله دې پنځه لکه روپۍ پیدا کړې که نه نو بیا راشه ماله ځه ورځه ورځه شپ شرط کې خو چې شرط زه خو څه والله کې زما نیکم پوره کړي هغې را ته د پیسو شرط ایښی دی او زه دومره پیسې ته کمه روم یار خاندا خاندا اوستا هم د خندا شو خندا راله په دې راله چې زمونږ په کالج کې ټول نه تعبیر سکول ته وې مخکې هم داسې ساده وې
او څنګه ساده غاره خبرې کوي سر فراز یا ته یې غم مه کوه زه یې کار مرادیا وارد را شوره آیا دل بریا چه سر دی پکار دی نه سر فراز خدا را ته ووایه چې دی به میلاویږي چېرته دی به میلاویږي د تور غر پشا خواده ده تصویره دا د جنګل خان د ویرې د مینې چاپ پروت دی چاپ پروت دی بېغمه اوسه لاړ شي او خان ته دې ووایه چې ستا د لارې ازغي ختم شو ډېره مهرباني خان ته د چا د لارې ازغې نه وې نو نن به ما ته دا شوړه څنګه میلاوې ده خفه کېږي څه درشه تر څو چې زه ژوندې هېڅ غم مه کوه سبا ما ته پنځولو ګلوکوچک میلاوېږي داسې وګوره چې هغه ستا دی و زنده آباد یار زنده آباد یار د مینو ستا په شان دی قسم په خدای ټول غمونه دې رانه ختم کړه اوس به زه ورځم او خپلې مینې سره به خفه مینه میلاوېږم هله شته زه به زنده آباد زنده آباد زنده آباد خان السلام علیکم وعلیکم السلام راځه دلبریا کینا خان زیر می در باندې څه خبره زیر دلبریا خان تر سبا پورې بستا د لارې ازغې ختم شي څه پیغام دی خان جی د ښکاره گزار نه د پټي گزار ډېر مضبوطي ډېر الا دلبریا ډېر الا مار بم مړ شي او کوتک بم مات نه شي سر فراز چې په خطر کې دی د ټول غر پشا زه درانه روکه خیر خدای دې لاره په من راته ولاړې خیر چرته دی ما په اسمان غوښتې او خدای پاک په ځمکه راکړې زه تږی شیم ها نو ته تږی یا نو بیا راځه چې لکه د پشکال د چندخ دله د ډنډ په اوبو باندې دا تنده ماته کړم زه به خپله تنده ستا په وینه ماتوم گوڑا گوڑا کوا خلب دی خوگیگی پاسا سما دمینی از مریا اوزو سر فرازا تا خو بیوشه شوه بی بچ خوشوی کنم هاو استاد مینی پا وجه بچو دیگه نفسو سابره را خانجی د سرفراز مرچ ستا په ما باندې قرض دی او دا قرض ازاد اخوم
مای ډېر بیا سم ستا دا احسان به زه ټول عمر یاد ساتم دا په دا پیسې دي یار که زما سره دم پکاري نو منه نه دی خدایا زه ورځم چې دا چک یې شم خان زنده باد بچیا بینک ته خو روان یې لږې پیسې نه ډېرې پیسې دي څوک یې درنه ونه وایي نه نه دا جی ته راته دوا کوه بس خولی به خیر کړي دوا کوه دا پیسې ډېرې دي وزه یې راوړم ښه زه بچی الله دې مل شه یا الله ما دا وګوره ما تاسو واړی ما شوماري تم څنګه جګړه کوي خدای امر کړه الکا یو کې دا څنګه جګړه کوي دا څه کار نه دی زه خپل روزګار کو ته خو ما د سټوډنټ کار دا پټه مټه ما دا کولاوي کا او یو کې الکا دا به تاسو یو کې ستاله مرګ ګوره انې کې خو زمانه ده ریخه به مې چې یو بل سم وجلې وې امانه پیسې وړي خدا پاک نو خو ډیر دولت یار ته دې چرته یې بیک کې پورا 15 لک روپے دی مونږ یاران سلور او دا سلور لک روپے په خپل کې تقسیم کو یارانو پر یو لک روپے با آیا شو کو بیا انتظار ده سلور دا دې جزو ماس بالا خریتا ستا خبره ټیک ده یار زه له دېز نه ډېر په خوشحالۍ تللی وم نو بیا بیا دا شنه چې زه ډېر په خوشحالۍ بینک ته تللی وم ما چک کې شوم خو چې بهر راووتم نو چا ظالمان رانه هغه پیسې ټولې وتښتولې پرېږده مړه چې زړه ښکته پورته نه کړي مارا دوه چې کسان پیژنې وکړه پیژنې هغه دواړه په دې دنیا خو څه والله که په هغه جهان کې مرانه خطا شي بیا راځه چې ځو چېرته د الماس دمې بالخانې ته بالخانې ته ځکه چې له داسې خلکو دی همیشه د ډمو بالخانه یي ته چې ځو جبینا ورکول دا 15 لک روپۍ نه 1 لک روپۍ دا سه د پرکلی خیرات ته چې یو مجمع دیلم ورکي دا رښتیا ویلی وښنا چې دا سه خلکو دا سه مام دلا حق اله نه پیسې درکړي دا چرته نزي راځه چې پورزو بس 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 Thank you.
واپس تا رقم ټول مالت ته ټول تا واپس کوم بس پری دا کار نه کار مکه مکه مې من دا شو یلکا دا څوک یې رکه جل تو جل تو هاي بلا کوټه تو لا زه نه څه دروم شان خکاری پیری اندی جوړه علی ته دې نه خپل وبا نه تاسو تم پکاو دا خدای موږ کوز دره نه سترګې شته نو بیا به څوک زموارو وګته تک شتکا نه نه بس پرېته زده نه خپه ما سخت ګیله منه مندل خپه خو زستانه ما ها دا ته ما نه پس ګیله منه تاړو زما ته پوسو نو کو تا ګور ته سمه کمزوري شې ما دوګو ته مخ میراوته دې وا خدایا دا دوګو ته مقدسي دا دوګو ته مقدسي او ګیله منه ته ما نه پس ګیله من خو تا نه زیمه تا ته پته نو چې پولیس نیولې ما سس ته پولیس نیولې وی زده بس ته پرېدو ځا خبره ځا خپل خوان دي شړا وای او خان خو بد تشړی چې کله ما ته جانګول زی په ډوله کې یوسی دا څه وزری نه زه به ژوندې مو ستا ډوله به کامران وړي اچر نه زما په ژوندون ستا ډوله بل کر نشي تلې چې دا خبره ده مې بیا د خپل پلار مکر رشتې د پاره راو لیگا وعلیکم سلام وعلیکم سلام اگه سرداریه ای توری که کازوی در خیالو دیر چیز تا پاس که گردی وادیم دیر پیسی اولو بود مطلب دیسه دی خانجی او چی دیکو و شیخا دخلی ندی قربان شم چی یو منتیم کلی که پری ندی او چی تاوی غم کوا سبب ہے دل دے کر رکم بابا خیر خدا بچے ولی داسی اترے اترے نہیں بابا سپیرا پاسے شے تے کینو بچے دل تے سپے نشتا نا بابا سے نہ سلے نہیں راغلی بابا بابا تو سم کو سیلا راشا سیلا راشا ایر دی بپستو کٹنو کی خوبونا کڑی لار تیڑے دی پنو کان کرا ٹول عمر بپا دی بوسو کی تیرے داو آخلا موبیل او دخ پل پلاس را دی بی خبریو کان دیره دی دخپل زوی خبری و دخپل زوی جوند پکاری نو پینزل اکر روپی رو لگا اخپل زوی دی بوزا بابا نا توانی را پا مندوی سپیر را پسی شویو کنا سپیر در پسی شویو نا نو دا تری چرتوی تاسو کړه تلم کنه ما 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 منکرا منکرا وړي خیر هو کنه او خیر نه ازما پلار ته خو یې سونه ویلي نه ما ته نور څه نه دی ویلي
ما ورتل بابا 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 سمون کو سیل راشا ها ولی ونی خبر چې زما پلار ته وسه کړي وړي ویلی اوس په داجی لا شمه السلام علیکم چوری کاکا څنګه اے بارکش زوی دی راغی او داري ما سره ولاړ دی او سات غړېلې وکور ته درشي صحیح ده اسلام علیکم وایه کنه ځوانه تکلیف په لیپو نه درکړي خان سره تکلیف نه راکړي خو ډیر مردار زیو سم دا مخیر پیړو نو لا ډیر خراب دي ډیر به وخت مګر دا بل دا پیسې نه چاته مشو کوي خان سره ډیر ګرګانی ځوانه اوس کوته لاشه نو ورځه بچیا دا زه سیاست او منافقت ها دادی تکین کیرا کیرا اسی دادی راغلی دجی بیا ورشه کنه ها بچی اسا کیر بچو پلو کی جگڑے مکوے زستا ترما دا زما لوردا ته زما می از دین وارای دستا خوردا پلو کی جگڑے مگرے بچی نا بالکل نا دا ما خور نرا دا ما دشمن دشمنا نا بچی نا دستا دشمن نرا دستا خوردا دا تر دور دشمن نشی کی دے کی نه بچی نه دشمنی ډیر خراب شی دی د دشمنی نه نفرت پکار دی او بیا ته خو زما خپله وینې کاکا جی دا زرینه نه بچی دشمنی کول د جاهلانو کار دی خو د بزدلانو له خپل اول زه د خپل کامران زوی په زړه کې نه غواړم خان لالا جانکلا د انسانیت د لارې تا خپل اول تا ته جرم ښکاري بس خان لالا بس دا د بوزدلې نصیحتونه کامران زما زوی او زرینه ستا لور جانکلا ما ته نن پته ولګېدله چې
چې ته د انسانیت د لارې د تګ قایل نه یې. زه به یم یا به نه یم، خو دومره یاد ولره چا چې د دشمنۍ سبب پل کړی د هغه مستقبل د تاریکۍ ښکار شوی. راځه بچي. ما ته نصیحتونه کوي، راځه چې ځو. ګوره سرداریا، سبا د ټولې د دوی واده دی او ما خان لالالې دعوت را کړې دی. ګوره چې مقاله مضایع نه شي، پښتانه نه شي، نه به مس کېږي. خان جی، زه به هم ستاسو د راتلو په لاره هم تاسو ته موجود یم. هلکه دلبریا، سرداری له به خپل رقم ورکړي. ډېره ښه ده خان جی، رقم به ورته میلاو شي. ګوره ګوره، ډېر په احتیاط به دا کار کوي. راځه چې چې رور د رور دشمن شي نو دې کې به څوک څه وایي. او اجرتیان خو هسې ګناهګار دي. هلکه دا هغې پاره مچې ځمکې د اجارې دې څه وکړلې؟ خان لالا، پرېږده دا ځمکې مکې، دا توري کاکا د زوی واده دی. نو ډېره پترنۍ ویلي، زه هم څه چې هلته ورشو دریا جانول او راغر اور رسیدو والے دی. ګوره لالا، هغه ځوان ډېر غریب انسان دی، هغه له نوکري ورکړه. ښه ده خورې، چې ته وې که نه نو د نن نه پس هغه نوکر شو. السلام علیکم خان. وعلیکم السلام. خان، ما ستاسو د پاره د 15 لک روپو بندوبست کړم.
خو افسوس چې هغه مانه غلو وغالي. ته غم مه کوه ځوانه، ته داسې وګڼه چې ستا نوکري وشوه. پیمان خان زنده باد. خان زنده باد. زنده باد. زه ورځم چې داجي ته ووایم. الله دې خیر کړي. دې سړي خو راله دا خط راکړ، خدای خبر چې په دې کې لیکلي څه دي. داجي خدای خیر کو، ته راکړ دا خط مره. مبارک شه داجي، ستا دواګانې خدای قبولې کړي، ما ته سرکاري نوکري ملاو شوه. یا الله یا الله، ستا لاک لاک شکر دی چې زما بچی ته دې نوکري ملاو شوه. شکر دی خدایه. اورګه بچی، دا والا سل روپۍ بچی په دې شیرني والا او په خلق یې وویشه. داجي زور زما چې په خپل دوست جمال باندې اندازې دی وکړم. اره بچی، یا الله شکر دی، یا الله شکر دی، خدایا شکر. کروخ کې متو یوا تنن نفس آینده ته سچورته نه کوي. ته بیا سم ما خل راغلی ولی کا کا زی دی نیمه سه سما خوستا شکل بد شي ګړ ګړ وایا خل بد فګیږي. ډیر نفرت را نه مکوا سرډولې کې بدی کور ترا ولا لاست یې زات تر دې تیرا. اوف سما مرچکی خوزا دوا دن مخ که تولی جنه که داسی ستا پلار زما دا پلار قاتل ده. زما پلار ستا پلار وجله ده، ما خو ستا پلار نده وجله. تا دا بدل غموڑه او زبا ستا پا دی سپینو لاسونو بانده نکریزی ضرور لگو ضرور. تا دا سرو لاسونو غم که هم پا دی سرو لاسونو با زستا وی نی تویو. زما زلو خواسم ستا دسترگو پا بانو زخمی ده. صبر وکړه سرپراز بچو، ګوره بار څوک دي. واه ته اوږدی پاسه لکه وګوره بار څوک راغلی دي. دا جی بېګا ټیوډی نه ناوخته راغلی یم، ته پخپلې وګوره څوک دي. صبر وکړه بچی درغم. دا وګوره بچی سرپرازه پاسه وګوره څوک راغلی دي. سرپراز نه لوی افسر یم، افسر اوس افسر وایا. داسې وی افسر شوی د کله نه؟ واه د کله نه چې ته غیب شوی ماته نوکری ملاوه شوې ده. خو یا جمال په یو خبره نه څه خفه یم. سرپراز ستا ګیله په ځای ده او مبارک ته شه نوکري او پاتې شو خبره زما د غیبېدو، نو زه کراچۍ ته تللی وم. ها یاره اشنا ګیله خو مې درنه ډېره وه، خو زه خیر یاره. هغه بابا چې ډېره لېږ بابا ته چې پرېږده، ستا د نوکرۍ په خوشحالۍ کې زه به په تا باندې بار روټۍ وخورم. روټۍ ته شي ځو. بابا چې پرېږده مونږ لږ بار ځو، بار به وکړو. راځه ته غم مه کوه مورې، زه به د خپل پلار بدل سرور اخلم. نن زما زوی کنه زما د خاوند بدل بیا نشته. څو شو که زما ورور نشته، زه ستا زوی م یم او لور دې م یم. ښه ده مورې، زه ځم بهر ته، تا
خپل ځان خیال ساته. تم ځان خیال ساته. او یم در باندې بچو او دې اس نه ویل چې بابا بابا زمون کوڅې لراشه تا وسره سلا و سلا نن والله داجی کو زما وسره سلا و خو بیا هم کاغي ویل نو ورچکر چې چلې ورشم ورپسې نن مو ورځه خته ورزم ورزم بچو او تاله به په سر ډوله کې راولم سره د ډز ډزا ورزم خه بچو سرپرایز دلته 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 سکه زه شاپنګ لراغلی وم خو ته دلته سکه زه شاپنګ لروان وم د څه شاپنګ لا د خپل واده شاپنګ لا د واده د چا د واده شاپنګ ګل د خپل واده شاپنګ لا دا راته وایا چې چا سره دی واده دی زما واده زرینې سره دی خدا گل زده نزم خبر وارا گورا گل جمال تاثر مینا سم تاثر مینا کو تم ماثر مینا کے خو گل کچاری تم ماثر پرشتی نی مینا کے نموتا با دخل مینی کل بانی ورکو نماثر اللہ سکر چی تبا تبا جمال سر وادو کے جمال سر خدا سر پرازا چستا دار مان دے نزب جمع سر ضرور وعدہ کو ضرور سودن تو ادھرے گئے زکا لرازم زکا چی دادا مالا کور مسئلہ ٹک تا جانگل خان من بستا انتظار کرو کنا گل سنگے خیمہ رور دی سنگے دے خودے پادا بولا کلا کو وادار دیر بات دیرا سر اکڑو دیر بات تو بیا نا راپو ترانے ولی زما په کامران کې څه شي کمی و چې ګوی بیا هله ور نه کړه دا ستا د رور کور نه ستا د دښمن کور دی نو بیا تم ورپسې ځه خاوند به درته انتظار شي
دي سوق جمال مال تا دي سوق او كورا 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 جمال تا سادي او فايو كا او پما سان سان بان بان تي مار مو مو تي داش تي مو مو تي Jamal, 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 زمان چې مخول دوسه زان جمال دې رسېږي څنګه هغه زما لپاره رسېږي باندې ورکړه